دانه یی سی یو بزرگ ته یو کاس روغلو دا ډیره بهترینه واقعیا د ځون سره سٹور کا خپل دماغ کی یی سی یو بزرگ د کاس روغلو چیر ز چوک یم سی یو د ویلو چیر ز چوک یم د مو پہچان چی د مو قیمت چی شه دی د کار سړی اوس تاسو خپل ذهن کې خپل قیمت لګولې دی چونکی چې زه والا کوي چې حکومت چو ذهن دا جوړ دی سره لسم پوسټ کا لوډ شه دوبه ته مړه ډیر تکړه تکړه خلک دي اصل کانفیډنس د مو خلکو نشته نه بزرګ څه وکړل بزرګ ته وا هیر اویر کا بزرګ ته هیر اویر کا صدا لوډ شه ته بازار کې د قیمت پاته وکا مختلف قسم دکاندارانو ته ویر شه څه کوم قیمت ته وخی بیا راشه ته ته تو خبري جواب ملوش خبرې باندې پوه شو یو بزر ته یو کاس رول سره مو قیمت چیه ده زه قیمت یوم نه یم بزر کی واهی رویر کس لوړ شه بازار کی دی قیمت پاته وکا صدا پوسو ده لوړ حوالی سبزی والا نو سو ټماټر لګونی خرڅول ویر غل ویرا دا خرڅوم دا پوسو خرڅ شي هغه خپل اندازې سوال ده سره درو قیمتي شی خو نه ده خو 3 4 5 کیلو ټماټر یا لګون بونی دیر کوم یو صدا بز ځون سره کیدو بیا جیب کې کراون شولو کریانی دکان ته ویراغلو د کریانی دکان ول خپل سوچ هغه هیره ولې ده خرڅای ښه یاره داسې چل بوکو یو دوه کیلو هغه دال یو دوه درې کیلو چینی چای دا ورسره یوسه دا شای مو ده پرېده وه هغه ویل چې یاره دو دومره قیمتي شی نه ده بیا یې جیب کې کړلو نږدې اوسه د جودري والا دکانو د سونی والا آل دې لوړلو هغه خو څه نه څه پېژندله هغه داسې ویلو هغه ویل چې یاره زه به دې تو ته یو 5-6 لک روپۍ ډېر کوم د دالته کېدو مو سره کاس بیا جیب ده کړله نو د نږدې یو بل دکان و د جوهري والا جوهري پېژندو جوهري څه دی جوهري هغه کاس وي چې د هیرو کاروبار کوي په دې باندې پوهېږي او د دې قیماته اندازه هغه سره وي چې یاره دا څورو قیمتي شی دی یاره څه جوهري دکان ته ور نووتو جیب نه یې څه کله راوبسله داسې نیولې وه سره مو څه د هغه د هیره دی دا په سوخري هغه څه کله ولیده اول لوړو یوه صفو کپړه یې راوخوستله صفو یې کړه بیا یو خو بهترین ډبه ورته راکېدول ورکې کېدوله بیا یې کاس لوس ویر کړه څه اوس د دې بارې خبره وکړه څه ته څه الغوړې هغه ویل چې یاره دا هیره څه دی زه خرڅوم دا به ته په څه واخلې جوهري ورته وخندېدلو هغه ورته ویلو چې هیری کی کوئی قیمت نہیں ہوتی یہ انمول ہوتی ہے دا چی شوی د دې قیمت ته نشي لګولی که زه تو ته دا ټوله دنیا هم دیر کوم په کرونو روپۍ ته ته زه دیر کوم د دې هیرې قیمت زه نشم اده کولی خبرې پوه شولې جیب کې کا هغه ته روغ بزر ته روغلو ټوله کیسه یې ورته بیان کا هغه دل څه تو قیمت داد که سبزی والا څه نوس وي په زول خلکو څه نوس وي نیګیټیو مایندډ خلکو څه نوس وي تو ته به ذهن کې همدا وي چې یاره زه خو دنیا کې هیڅ وم نشم کولی زه خو هیڅ هم نه یم مړه دا خلک وکړه څه څه کوي او که چیرې ته د سبزی والا سره نوس وي منفي خلکو سره کښېني نو هغه به تو ته همدا خبرې کوي چې والا کوي سا وکړه پلانکی وکړه درو دلی مې کړی او ګاډی چلی او پلانکی وکړه درو تلی مې کړی او دکان کې نوس دی نو تو ذهن به بیچې کوي همدا به د تو ذهن وي اندغه خلکو سوچ مطابق به تو سوچ کوي نو ته به رښتیا و هم بیا په دنیا کې هیڅ قسم د کمال نشي کولی خبرې ته مو سوچ دی د مثال باندې پوه شوې او که ته جوهري څه کښېنې جوهري د تاسو دپاره چوک دي داسې نه څه د رښتیا و سونې والا تشرت جوهري پښتنه کوي چې یاره داتې هیرې چوکوي آر یو